مراقبه مې د انا او خلا هم وکړه. مراقبه مې د انا او خلا هم وکړه، که یو شپه مې د وجود په صحرا هم وکړه. ستوریا مراقبه مې د انا او خلا هم وکړه، که یو شپه مې د وجود په صحرا هم وکړه. او څه فاصلو هم مگر پوه کړم په مفهوم د آدم، څه فاصلو هم مگر پوه کړم په مفهوم د آدم، که عقیده مې په هستی او بقا هم وکړه. او څه که رضا شوه په یوې نیمې دانې عشقه، څه که رضا شوه په یوې نیمې دانې عشقه، څه که نو دومره خطا بنت هوا هم وکړه. څه که رضا شوه په یوې نیمې دانې عشقه، څه که نو دومره خطا بنت هوا هم وکړه. او ممکنه نه وه د خپل بخت په سیاهۍ مې قسم، ممکنه نه وه د خپل بخت په سیاهۍ مې قسم، تر تا مې لار د هر امکان په رڼا هم وکړه. ممکنه نه وه د خپل بخت په سیاهۍ مې قسم، تر تا مې لار د هر امکان په رڼا هم وکړه. او څه مناسبه و ندرته فاشګویي د غزل، څه مناسبه و ندرته فاشګویي د غزل، ما د خپل کرپ مشاهده په هر چا هم وکړه. الله د حضرت ابولفظ ښاغلي حمزه بابا یو بیت ده، د هغه پسې مې داسې یو بل غزل لیکلی چې حمزه بابا وایي چې که جذبې مې تېرې شپې راواړولې، خیال د زلفو شوګیرې راواړولې. دغه بیت په ورپسې دغسې یو څو بیتونه ما لیکلي چې که جذبې مې تېرې شپې راواړولې، ما په سر د ذات ډیوې راواړولې. که جذبې مې تېرې شپې راواړولې، ما په سر د ذات ډیوې راواړولې. او تصور مې مجسم نه کړي خالقه، تصور مې مجسم نه کړي خالقه، تجسس مې تلوسې راواړولې. او د رواج کور کې قیدي د فکر ونې، د رواج کور کې قیدي د فکر ونې، اوس مو څانګې تر کوڅې راواړولې. د رواج کور کې قیدي د فکر ونې، اوس مو څانګې تر کوڅې راواړولې. او تنهایي مې په لذت د رڼا پوه کړه، تنهایي مې په لذت د رڼا پوه کړه، ما په ځان پسې سایې راواړولې. او آخري بیت داسې د سقراط د شعور تنده او ندرته، د سقراط د شعور تنده او ندرته، وخت د زهر و پیمانې راواړولې، وخت د زهر و پیمانې. د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ.